انسان اخر یقین پچا باندې کی دا ویډیو ګوره چې د خپل ماشومان په کور کې دننه هم خیال ساتي دا بد دی ماشوم چاچی وی یا به مامي وی کور کې به توتو مې مې راغلی او داغه بدل د دی وړو کی ماشوم نه وښتو د سجیل سی په وجه باندې د ماشوم له ګوره خلا کې سر ډریپ وروا چلو چې ماشوم مدد دی وغه دون ترخیو به یا وټه ورسو هزار ورکل خو ته خبر کوسمو ا ماشوم خوب کې ګوره سنگا ټوپونه وهل نو ګوره الله پاک هر څه ویني استا دښمنی د دی خزي دښمنی کې د دی ماشوم مور سره وایي پلار سره وایي نیا سره وایي سره هم وا یا جیلسی وا نو جیلسی ولې تسوځي ولې کچری دا ماشوم و استا لور پیدا شوی دا الکی نو دا خود الله پاک د طرفه ده نو ګورای دا سیمکه وای دی ویډیو کې زمونږ د پاره غټه برت ته یو غټه برت پکې دار چې د خپل ماشومان په خپل په کور دننه هم خیال ساتي کچری دستا سو د کور ماحول د غرنګي وي د یقین بروسه پکې سکنوي او بل زمونږ د پاره پکې دا برت هم ده چې د دې ماشوم په دې کې سکه سرو دی خزه ته دا کومه خزه چې ظلم کوي د په کورونو کې اکثر داسې واقعیت راځي نو دی وړو کې ماشوم په دې کې سکه سرو کچریته د مور تا سره جګړه کړي د پلار سره دستانه لګي د ترور سره دستانه لګي د نیا سره دستانه لګي نو دی وړو کې ماشوم پکې سکه سرو چې تا دله پخله کې اډریب غونټ چې کم دی ورواشلو چخته خبر سه دی ورکل مخ کې ویډیو نشته دی خدا د کمال خبره پکې دار چې د کیمرا کې مخ کې نه بر د مور یا پلار له شک وغي کیمرا له ګولې و دار کټ شي وي دی نو دا زموږ د پاره پکې غټه برت ډیر زیاته مننه والسلام.